दशनो पाड़ो वरकोट नाजक बुटी पनरमो जेलो केसरा मेवा टाबरी को मैं तचे सर तूतान हम वीली की द चार सदी पसर की सीमा के पलो या कच कर लिदा दगा मेवा सख काल पद्वजरा एकड़ा जमका बांध नाल कले शेवेदा दको में उचत नर्ख चे जमीदार देर खुशाल कड़े दे या औरियो तो जक अटैट उच दे दो सीधा रमजान दे और बाजार के नूर फ्रूट निश्त नजक स्ट्रॉबेरी खलकली असल के द स्ट्रॉबेरी दा मसला छे प्रिजर्वेशन दे मंग सर निश्त रे लका 24 आवर के बाद तासु इस्तेमाल है न पदे वजह बांधे खुदा से हुकूमत से इकदाम उकी چی داد دید پر سٹوریج مقرر کی یا دا امپورٹس دغاو کی کنا ایکسپورٹ امپورٹ کی کیو لکه مطلب دے پنجاب نارضی دل تک ام لریٹ خراب کی نو کو دا پنجاب تا یا نور سبوت دا دوی بخپل دغه بانی دا کینو مون دی زمیندار تا بڑی جاتری لی پلو شی تابری د یخ موسم میوا دا او بیا هم د اپریل میاشت پورے پیداوار ور کوي ولی پ موسم کی د بدلون ل عمل پدی میوا هم بیا لا بیلے بد اغیز شی وی باید د دې تخم او کروندے باندي دی خاص توجه ورک کړی شي گلوبل وارمنگ شروع دی دنیا گرمی گروس تر ودا کم پٹی چې مخ کې کو لگا اوس نه کی زکه هغه وچو هغه نور مچو کم چې جبی دی هغه سٹابری شروع کړو دوی ما خبره ده چې کم پټو مخ کې کړی دی نو یو پیر کې دوی پیر کې بیان کی او دا داړو پټی دانه کې چې کم خلکو په داړو پټو کړلی دی هغه خراب دی هغه خرچم نه لکړي سٹابری نازک میوه ده او گرمه سره یې د خرابېدو خطر نور هم زیات شي نو په دې حق لا کروندګر د ځمکې په تیارې سره او د دارو اچولو کې ډیر احتیاط پکار دے او زمیدار روړو ته دا خواست دی چې کم فصل چې کم دی چې زیات نه زیاته میوې ته شو کولی دا نو مهرباني وکړئ په هغې باندې هسې بې ځایه سپرېګانې مه کوئ په آخري سټیج کې چې کم دی لکه دا اوس فصل دی خو دغه ته چې فنجیسایډ سپرې کول ورکړي نو هغه به انشاءالله چې ډېره زیاته ښه انسیکټیسایډ ته ضرورت نشته په دې باندې چې کم دی په پاڼه چې کومه بیماري ده نو د دې لپاره فنجیسایډ چې کم دی هر قسم فنجیسایډ کار کوي کمونګه په ټاپسین واچو کمونګه په ریډو میل واچو د سٹابری دغه میوا کې یو خوا د زمیدارو په ګټه ده نو بل خوا ګوانډي هیواد افغانستان ته هم لیګلو باندې زر مبادله ګټل کی او حکومت ته هم ګټه ترلاسه کی ملک وقاص وایس اف امریکا دیوا 400